د کراچۍ د خریو لورپولې منصبدار چې د طالبانو پر ضد د خپل مبارزې په وجه شهرت درلود په یو چاودنه کې ووژل شو. د تونس اسلام پاله صدر اعظم علي العريس په هغه هېواد کې د سیاسي کړکېچ په وجه استعفا کوي. د عراق د پلوجه ښار څخه څه د پاسه 10,000 کورنۍ بې ځایه شوي دي او خیریه موسسې د ښار د بشري ناورین په هکله خبرې کوي. افریقایي مشران د چاد په هېواد کې د مرکزي آسیا د فرقوي تاوتریخوالي په هکله خبرې پیل کړي دي. جرمني وایي په خپله خاوره کې د سوریې د کیمیاوي وسلو د یوې برخې د نابودولو لپاره د ملګرو ملتونو غوښتنه منلې ده. او په تایلند کې په زرګونو کسانو یو ځل بیا په لاریونونو پیل کړی دی چې د بینکاک د ښار د بشپړه په ټپه درولو لپاره ملاتړ راجلب کړي.